نبی علیه الصلاۃ والسلام چې پیدا شو 3 میاشتې مخکې پلار وفات شوی دی او 2-3 ورځې ولا چې نو مور پي ورکړل 2-3 ورځې پس چې نو ابو لهب هغه وینځه و سویبا هغه ولا بیا پي ورکړل او دا دې چې څنګه زیره ورک ابو لهب ته چې داغه مړ رور لدی الله تعالی بچي ورکو ستا چې کمرور مړ شوی دی داغه الله زوی ورکو نو هغه ډېر زیات خوشاله شو په دې ګوته داسې بس وي ته آزاد دی هغه وې زه ته آزاد دی نو نبی علیہ السلام په پیدایش باندې چې نو هغه خوشحالي ابو لهب هغه سویبه وینځه بیا آزاده کړې نو بهرحال د عربو کې دا دستورو چې ماشومان به چې دنو هغه کلو ته دغه کول لېږلو چې کومې د کلو زنانه به د خاریې ته به راتلې غریبانان نو دغه د مالدارو خلکو ماشومان به د کفالت د پاره پرورش د پاره د هغې به ساتل ماشومانو تربیت به کو د کلي په هغه کلاو فضا کې نو پلارانو به وله د دې اجرت بیا ورکو نو طائف سره یو قبیله و بنو سعد د هغې قبیلې لس زنانه چې دی نو هغې رالې په دغه ورځو کې مکې مکرمې ته نو دغه لس زنانه چې را روانېدې نو په دې کې یو حلیمه سعدیه رضی الله عنها هغه هم وه نو هغې سره یو خره وه او یو ورسره اوښه وه په اوښه باندې په خره باندې سامان بار کړو د سفر او په اوښه باندې دا او خاوند یې سوارو د دې یو وړوکی ماشوم بچی و او ورسره په هغې کې نو دا اوښه یې ډېره کمزورې وه نو دا د نورو سره چې کومې سورلۍ وي هغه ښې وې نو دا اوښې په ورو ورو را روانه و دی ورته په لاره کې 2-3 ځله ودرېدل په اخره کې ورته یې چېرته خو به مونږ لیټ کېږو ستا د وجې نه بس راځه ته په ارام را مونږ دنه لاړو نو دغه 9 زنانه چې نو هغه مخکې را ورسېدې مکې مکرمې ته او دره کې لګو چې چا چا کره ماشوم دی پیدا شوی دی نو معلومات یې کولو چې کوم مالدار خلکو د هغې ماشومان هغې واغستل او د نبي علیه الصلاة والسلام کور ته چې به رالل او پته به یې وکړه چې پلار یې څه کار کوي نو پلار یې خو وفات دی دا ماشوم یتیم دی هغې به وایي چېرې د پلار نشته موږ له به څوک څه راکوي په اجرت کې هغې به هغې نظر په ظاهري اسبابو باندې و د پلار یې نشته یتیم بچی د ده به موږ له څوک اجرت راکړي نو دی به یې دغسې پرېښودو نو چې دا زنانه به لاړه او دی به یې دغسې پرېښودو چې پلار یې نشته دی یتیم دی نو بیبي آمنې زړه له به ډېر زور رالی په دې باندې چې کاش چې دا وګوره که نن یې پلار وی نو دی به ولې داسې پرېښود خلکو نو یو د خاوند هغه غم به بیا تازه شو زما دا بچی به ولې داسې خلکو پرېښوده که نن یې پلار وی نو بهرحال هغه 9 زنانو د مالدارو ماشومان بوتلل او بیبي آمینه چې راورسېده د حلیمه سعدیه نو د هغې په قسمت کې بل ماشوم نو بل بچی به صرف محمد صلی الله علیه وسلم نو وی زه خیر دی دا به ځان سره د ورېږه چې دا ماشوم خو وګورم چې دی څنګه دی نو چې بیبي حلیمې د هغه د مخ نه څادر لرې که نبي علیه السلام په غېږ کې مور سره چې څنګه یې ته کپړه لرې کړه نو سترګې پټې وې نو سترګې فوراً کولاو کړه ویې خاندل نبي علیه السلام نو چې څنګه یې وخاندل نو حلیمه بیبي وایي زما د زړه ته سکون میلاو شو او زړه مې بایله په ده باندې نو خاوند ته مې وی که هېڅ هم نی که نه بس ما له د ماشوم دا خندا ډېره ده زما ډله به سکون را رسي زما هېڅ نه دي په کار خو د ماشوم د مخ ته چې زه ګورم زما د زړه ته ډېر لوی سکون میلاوي نو ما له د ماشوم دا خندا بس ته بس او خاوند یې وی عسى الله ان يجعل لنا فيه برکه کېدی شي الله تعالی زمونږ د پاره په دې ماشوم کې برکت واچي ماشوم د وجې الله زمونږ د مونږ له برکت راکړي کېدی شي الله تعالی
نو بهرحال هغې خاوند ته یې وویل اگر چې په دې بچي په کفالت به موږ ته انعام زیات میلاو نشي ځکه چې دا یتیم دی او بس د دې ماشوم دا خندا دا مسکراهټ به زما ړله تسلي ورکوي بس دا ماله ډېر دی. نو بهرحال دلته علما یو نقطه لیکلې ده وایي 10 ښځې چې کمې راغلې په هغې کې د 9 ښځو نظر په ظاهري اسبابو باندې و نو هغې ته هغه ظاهري اسبابو باندې نو هغې ته دغه ماشومان میلاو شو خو د ده نظر چې ده نو هغه په ظاهري اسبابو باندې نو خاوند وي چې الله تعالی به موږ له په دې کې برکت واچي د نظر د رب په برکت باندې و نو الله رب العزت ورسره دغه شان معامله وکړه. او بل دا چې الله تعالی د دې حلیمې انتخاب یې ولې وکړو نورو زنانو پرېښودو الله تعالی دې ته دا بچی ایثار کړو نو دا په دې وجه باندې چې نبی علیه الصلاۃ والسلام چونکې ماشوم دی او دغه زنانه به پرورش کوي او ماشوم نه اکثر داسې غلطي وغیره وشي نو مور ورته بیا غوسه کېږي نو نبی علیه الصلاۃ والسلام له الله تعالی د یو لوی سینې د مور رضعی مور انتخاب کو چې دغې سینه ډېره لوی حلم والی برداشت ماده پکې ډېری او حلیمه په دغه نوم مشهوره شوې ځکه وایي چې د دې زړه ډېر لوی و حوصله ډېره زیاته وه الله تعالی والا داسې لوی حوصلې د مور رضعی مور انتخاب هم ځکه وکړه. نو بهرحال حلیمې بیبي چې دا ماشوم اوچت که که نه سینې سره ولګو نو ما په کلو کې داسې ماشوم نه دی لیدلی زه په کلو ګرځېدلی یم خو ما داسې ماشوم دومره ښایسته ماشوم ما نه دی لیدلی او زما سینې ته چې نو ډېر زیات سکون میلاو شو. نو آمینه بیبي ورته وایي ته خو د کلو اوسېدونکې تا خو کلي لیدلی دي ما ښارونه لیدلی دي مکه مدینه مې لیدلې ده ما په ښارونو کې داسې ماشوم بچی نه دی لیدلی. نو عبدالمطلب هغه ورته وایي چې ته د کلو حلیمې ته د کلو خبره کې او آمینې ته خو د ښارونو خبره کې زما د په رب قسم زه په ملکونو ګرځېدلم شام ته تلم فلسطین ته تلم یمن ته تلم تجارتي سفر په غرض باندې ما په ملکونو کې داسې ماشوم نه دی لیدلی. نو علما لیکي وایي که دغه ټیم جبریل علیه السلام موجود وی که نه نو جبریل علیه السلام به وي چې تاسو د کلو او د ښارونو او د ملکونو خبره کوئ زه په پوره کائنات کې ګرځېدلی ما په پوره کائنات کې داسې ماشوم نه دی لیدلی او وایي که چرې وایي الله رب العزت با جواب دا و که الله تعالی فرمایلی نو الله به فرمایلی چې ما خو ټول مخلوق پیدا کړی دی او ما په مخلوق کې داسې انسان نه دی پیدا کړی دومره ښایسته. نبی علیه الصلاۃ والسلام الله تعالی وایي د حسن سلی سې کړي سل الله رب العزت د حسن 90% حسن نبی علیہ السلام له ورکړ او باقی په لسو کې 9 حصے الله تعالی نور پیغمبرانو کې حسن تقسیم کړ او یو حصہ حسن الله په ټول مخلوق کې تقسیم کړ یو حصہ په ټول مخلوق کې او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام حسن الله نه د ښکارا کړي که د نبی علیہ السلام حسن وی الله ښکارا کړو چا ورته مخامخ کته نشو بیا دا الله تعالی پرده کې ساتل. او یوسف علیہ السلام خستو هو پړومبي نظر کې چې بچا ولیدنو ډیر زیات خسته ورته دا څنګه خسته نه لیدل او چې بار بار به لیدنو بیا به هغه کیفیت نو هغه کیفیت منو بار بار او نبی علیہ السلام به چې هر ځل کتنو هر ځل به جدا خوان بار چاته ورکو هر ځل به چې چا کته نو د مخ کې نه ورته زیات خسته ښکارېده دا د نبی علیہ السلام حسن. نو بهرحال بیا بی بی حلیمه صادق ماشوم
سینې سره جوړ او د هغې نه اجازت واغوسته او مور ورته ډېرې دعاګانو سره آمینې بیبي خپل بچی رخصت کړ او بیا دی د دغه ځای نه بیا رخصتېږي خپل طایف طرف ته هغه ځي